الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، هدي مبارك كتاب ده الشرح بسلسلة كي زمنغا ده سلسلة وار درسون روانو او دا دريم درس دي دريم بيان دي دا دي مبارك كتاب بشرحكي چه دا غينم دي ثلاثة الأصول وأدلتها دري بنيادي أصول او دا غي دلائل. مؤلف رحمه الله د باز خبر و وضاحت منگ کرو پا پرونی درس کی اغا سلور خبری منگ بیان کری وی چه اغا مؤلف رحمه الله وی وی دی پی جنده پا هر مسلمان بانی لازیم دی اسلور مسلی وی علم کول او بیا پا علم باندی عمل کول او بیا داغی دعوت کول او بیا دا دعوت پا دیلار کی چی کم مشکلات رازی کمی سخت رازی پا غی باندی صبر کول او داغی دلائل بین شیو داغی نبات بیا مولف رحمه الله وی اعلم رحمک الله پوش پا دی خبر باندی اللہ دی بتا باندی رحمو کی او ما تاستمخ کی ویلو چی دا دا شیخ رحمه الله طریقه دا چی اغا طالب علم تا دا رحمت دعا کی او دا دلیل دی بدی منی چی اغا یو مشفق انسانو یو مهربان انسانو وی پوش پا دی خبر باندی یا ازدک دا خبر اللہ دی پتا رحمو کی انہو یجب على کل مسلم و مسلمہ چی لازم دی پا هر مسلمان سلی بندی او پا مسلمان خزی بندی تعلم ثلاثی هذه المسائل دا دری مسلی ازدکول والعمل بهن او پا دی بندی عمل کول خد داغ دری اصول ندی دا نور دری مسلی بیانی کم بنیادی اصول چی دی اللہ پی جندل او پیغمبر او اسلام داغی پا رکلا مؤلف رحمه الله خبر نده شروع کری دا کمی خبری چی که دا داغی نمخ کی دی طولی اولی وی سلور مسلی ازدکا سلور مسلی بین شوی وسوی نور دری خبری دی چی دا دی ازدکول لازم دی پا مسلمان سلی او مسلمان خزی باندی او بیا پا دی باندی عمل کول نو پرون منگ سر دا خبر تیر شو چی واجب پا دو قسم دی فرض پا دو قسم دی فرض کفایی او فرض فرض عین دا دری مسئلی کمی یوی دی نو دا خبر یاد ساتی وسی کمی مسئلی مؤلف رحمه الله بیانی دا دری مسئلی باقی کی فائده دادا چی منگ تا بدا واضح شی چی اللہ دا مخلوق ولی پیدا کرده دا دی دا پارا دا مسئلی بیانی دغشان دا شرک نقصانات او خطر بیانی چی دا شرک یو دیر قبیح عمل لی او دغشان دی دا پارا دا خبر بیانی چی فرقوشی پا منز دا دوستانو دا اللہ کی او پا دوستانو دا شیطان کی دا اللہ زان لدوستان دی و دا شیطان زان لدوستان دی نو دا دری خبرو دا ازدکولو دا پارا دا دری مسئلی با ازدکی پا دری مسئلو کی دا دری فائدی دی اولنی مسئلہ الاولا اولنی مسئلوی دا یاد ساتا ازدکا او بے پی عملو مکوا ان اللہ خلقنا چی یقیناً اللہ منگا پیدا کریو منگا چا پیدا کریو اللہ پیدا کریو دا خوازیہ دا چی اللہ سبحانہ وتعالی زمنگا خالق دے یک یوازی آگا منگا پیدا کریو منگا نشیو او دا نشنا اللہ منگا شتا کریو او ہر عقل دا خبر منی کاغا مؤمن دے او کاغا کافر دے چی او خالق منگا پیدا کریو پا دے من دیر زیاد دلائل لی چی اللہ سبحانہ وتعالی منگا پیدا کریو سمعی دلائل
سمعي دلائل هغه چې قران او حديث کې خو ډک ته قران او حديث خو د دینه ډک دي چې مونږه چا پیدا کړیو الله پیدا کړی لکه سوره الانعام کې الله سوي هو الذي خلقكم من طين ثم قضى اجلا الله غزات ته چې تاسو پیدا کړی د خاورې نه به تاسو لپاره یو نیټه خو دي سورة الحجر كلا سوي ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون الله ما بيدا كرد إنسان دا خاورينا وازي هدي دا قسم الدلائل خود دير زيادتي دي تسمعي دلائل وي سمعي سمعي أو نقلي دلائل قرآن وحديث تدين ندكتي چالله زمانگ خالقتي جيم قسم دلائل پدي خبر باندي چالله منگ بيدا كريو عقلي دلائل هم پدي باني دير زيادتي عقلي دلائل لك دي طرف تشاره شوي ده بسورة الطور كي أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون ولي دي مخلوق كي يوصل ده وي جزاء الله نيم پيدا كده نو ولي ده خبل زان بخبل پيدا كده ده يعني ده عقلي خبره ده كنا يو إنسان نشتي وچ يو شيء نشتي ده نشت زان سنگشتا كي ده خو نو كنا لكوز كي يوصل ده وي ما زان بخبل پيدا كده ده نو تخوين چي زان دي پيدا كده ده د دلیل له پدې باندې چې لازم یو خالق شتي چې ته پیدا کړي هر هغه شی چې پیدا شوی دی خو څوک شتي کنه چې پیدا کړي دی کنه هر شی خو د ځان نه دي څوک کېدې نه شي نه عقل د خبره مني چې شی د ځان نه پیدا شوی دی لکه اوس دا ټیبل لې موږ سره دا ټیبل موږ ډېر ښایسته ټیبل دا پخپل پیدا شوی دی پخپل جوړ شوی دی هیڅوک یې زموږ سره نه مني نو چې ته دا ټیبل نه مني چې دا پخپل پیدا شوی دی نو بیا څنګه د دې عظیم مخلوق او د دې انسان په باره کې دا خبره مني چې دی پخپله پیدا شوی دی او د ده خالق نشتی دا خو نه منلو خبره ده ځکه درې احتمالات دي په عقل کې درې خبرې راځي څلورم احتمال بل نشتی درې احتمالات دي څلورم نشتی اولنی یا خو موږ پیدا شوي یو بغیر د خالق نه اولنی احتمال دا دی لکه که څوک دا سوچ وکړي چې موږ پیدا شوي یو بغیر ده خالقنا نو دا د نه منلو خبره ده د عقل خاوند دا نشي منلی چې موږ دې بغیر د خالق نه پیدا شوي یو موږ پخپله وایي موږ مخلوق یو کنه مخلوق څه معنی ده پیدا کړی شوی دی هر شی چې پیدا کړی شوی دی خو چا پیدا کړی دی کنه هر شی چې پیدا کړی شوی دی خو چا پیدا کړی دی نو اوس دا د دهریه خبیثان چې کوم دي او ملحدین چې وایي دا دنیا پخپله پیدا شوې ده دا یو دماکه وشو او د هغې نه هر څه پیدا شو ناشنا خبره دوی ته ته دا ووایه وایي دا کیمره پخپله جوړه شوې ده ډېره زبردسته کیمره دی لکه دا کم ځي کوه بس دا جی دماکه وشوه کیمره پیدا شوه نه مني نو څنګ ته دې سترګې په باره کې دا مني چې دا سترګه بغیر د خالق نه پیدا شوې ده دا کمپیوټر ډېر مزیدار کمپیوټر دی دا جی پخپله جوړ شوی دا کمپیوټر نه مني د سره ته پورې به وخاندي ویتلی ونی شوی که څنګه کمپیوټر د ځان نه پیدا شو نو ته څنګه دا منې چې دا دومره اوچت عقل او ذهن دا دې دقه شان پیدا شو او خالق یې نه وي د دې مخلوقاتو په باره کې نه منې اوس یو ښایسته بنګله ته ولیده ډېره زبردسته بنګله جوړه شوې ده غټه بنګله دې ته بي تیر شوې یاره ماشاءالله څومره ښایسته بنګله ده چې دا به چا جوړه کړي اکس ته وي د دې وي څوک جوړولو والا نشتي څوک یې منې هیڅوک یې نه منې نو اولنی احتمال هغه دا دی چې یا خو موږ بغیر خالق نه پیدا شوي او دا غلط احتمال دی د سره هیڅوک نه مني دویم دا چې موږ په خپل ځانونه پیدا کړي دي دا دغه اولنۍ نه زیاته ګډوډه خبره ده دا دغه اولنۍ نه څه ده زیاته ګډوډه ده موږ په خپل ځانونه څنګه پیدا کړو یو مخلوق شتي نه ده سره نو ده څنګه ځان پیدا کړو خو په هغه ټیم کې شتي نه نو دریم احتمال چې کوم دی او هغه حقیقي احتمال دی چې زمنګ د پاره لازم یو خالق شتي چې مونږه پیدا کړیو او هغه الله دی ورسې دې په دې خبره کنه درې احتمالات دي کم کم دي یا خو مونږه یا مونږ بغیر خالق نه پیدا شي او دا د سری سوک نه مني چې عقل خاوني هغه نه مني او یا مونږ په خپل ځانونه پیدا کړی دي او دا خو دې اولنۍ نه زیاته ګډه وړه ده او دریم څه زمنګ د پاره یو خالق شتي چې هغه الله دی ځکه خو الله وی کنه هل ام خلقو من غیر شی ای دوی دقه شم پیدا شوی دي ام هم الخالقون کنه دوی ځانونه بخپل خپل ځانونه بخپل پیدا کړی دي او دوانه د نه منلو خبرې دي نه د انسانان بغیر خالق نه پیدا شوی دي نه د مخلوق بغیر خالق نه دی او نه دی مخلوقات بخپل خپل ځانونه پیدا کړی دي
نو ويدايا دا ساتا چي أن الله خلقنا الله منغ سيو پیدا کريو ورزقنا أو الله منغ لرزق را کري تا خبرم يدا ساتي چي رزق را كون كي منغ تسوك تي أغا الله دي خا رزق گوري يوازي دي دوڑي تنوي گوري دي عوامو چي کلو تريزق ووي نو داري کی ذهن ستلار شي داري کی ذهن دي خوراك تي رزق دي تو إن هر شي چي الله رتب دا منغ ترا کري شي دا رزق تي دا بدن دا رزق تي روح صحت دا رزق تي علم ایمان تقوى عمل خوراك سخاك دا طول رزق تي دا الله منغ لرا كي پا دي باني الدلائل با قرآن كي خوب اشماره تي لك قرآن كي الله سبحانه وتعالى سوي سورة يونس كي قل من يرزقكم من السماء والأرض اغا سوك دي جتاسو لرزق در كي دا اسمانون و دا زمكي يو الله دي چه منغ لرزق را كي درشان سورة داريات كي الله سبحانه وتعالى سوي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين الله رزق وركون كده حديث كرازي مشهور حديث تمنسوس وبيري بيان كلام ده عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أو بصحيح بخاري سي مسلم كي حديث تي سي كلب دي ما شوم كي ده مور بخيرت كيه وبدا كي ساوا چوليشي يا ده ساوا چولي وخي راشي نو ثم يبعث الله ملكا الله بملائكك يوم ملك راوليك فيؤمر بأربع كلمات الله دي ملكت دسلور خبر أمرك چي داوليك يقال له اكتب عمله ورزقه وأجله وشقي أو سعيد سلور خبر وليك وي دا عمل وليك چي دا بسن عملك دا رزق وليك چي دا بسن رزق ملاويك سو پوری چی دا رزق ختم کرده نی یو حدیث کی در ازی چی سو پوری یو نفس خپل رزق نی ختم کرده کنه دا اغا وقت پوری دنیا نیشت لی خپل رزق بختمه چی دا رزق ختم کرده نی کنه که دا طول دنیا را جمع شی دا دا پا خلاف بانی او دا دا وجل گواری او دا دا ختمول گواری او رزق الاباتی ای سو کی نیش ختموله کائن من کان اللہ نالاو دا ای سو کی نیش ختموله زکر چلتے سپاتی ری رزق پاتی ری وأجله أو ده جون ولي كليش ده مور بخيرته كده ده عمر ولي كليش ده بكلمري وشقي أو سعيد ده ببدبختي كده بخوشبختي ده مولي كليش ده حديث مدي ده باروي ده دليل لي بدي باني چه زمان رازق سوك ده زمان رازق الله ده خا عقلي دليل عقلوم ده وي چه زمان رازق الله ده من قوي من چا پیدا کريو الله پیدا کريو ده ده بدن ده سيستم تول چا جول کري ده الله جول کري الله ته پتره چه ده انسان ست محتاج ده او دې په څه طریقه باندې ژوند تیرولی شي نو دغه ژوند د تیرولو طریقه موږ ته دقه الله اسانه کړې ده همقه الله موږ له رزق راکوي هغه الله موږ له هغه څه راکوي چې زموږ د بدنونه پرې ګزاره کوي زموږ د بدنونه پرې روان دي نو شیخ رحمه الله وایي وي یاده که دا خبر اولنۍ خبره دغه اولنۍ ده خو درې خبرې یادې که کنه اولنۍ څه ده الله موږ پیدا کړي یو او موږ له رزق راکړی دی ولم یترکنا هملا او منگه پالتونی او پری خودی منگه پالتونی او پری خودی چی بس تا سما پیدا کردی او زی گر زی مزی کوی با دی خبر زن پوه کوی اللہ گوره منگه پالتونی او پیدا کردی او نه دا اللہ دا شان سر دا خبره خای دا اللہ دا شان سر دا خبره خای چه اللہ دی دوم را لوی دنیا پیدا کی او دا دوم را لوی نظامی روان کرده پالتو اسیلو بی که اللہ نه نه الله من بالتوني وبيدا كلي أيحسب الإنسان أن يترك سدى سورة القيامة قال له يكنا ولو إذا دي إنسان سقو ما عنده جيدة بزيدة قشان بريدم مزيدي نبدا تأمر كوما نبدا دا سنة منا كوما دي بدا خبل خوايشات ومطابق جوان تيري نا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أي استاسو دا قمان دي جي ما تاسو بالتو بيدا كلي الله وي بس ګرځئ بچی پیدا کوي شهوت پوره کوي خېټې ډکوي او خبره ختمه شوه نه نه د دې دپاره خو موږ نه یو پیدا الله موږ بغیر د حکمت نه د الله کار د حکمت نه خالي نه وي او هغه حکیم ذات پورې دا خبره خو نه کوي چې موږ اسې پیدا کي بس موږ لګیا یو او جورم تیر کړو شپېته کاله او څلوېښت کاله او دېرش کاله او ډوډۍ مو خوړه او بچی م پیدا کړو او ښځې مو کړې او مالونه مو ګټل او خبره ختمه شوه شیخ تا تداوی وی دا خبر یاد ساتا چه اللہ گوره منگ پالتو نیو پری خودی دا گشان چیزی
ګرځي نه نه الله موږ دی لوی دی غټ غایت او مقصد د پاره پیدا کړی چې هغه د الله بندگی ده او د هغې د پاره راته پیغمبرانو مره لیکلي دي موږ یې دغه شان نه یو پرېښودي ځکه شیخ بیا سوي بل ارسل الینا رسولا الله موږ پلتو نه یو پرېښودي وایي موږ ته څه رالېږلی دی پیغمبر یې رالېږلی دی دا پیغمبر چې رالېږلی دی نو خو دې دپاره رالېږلی دی چې موږ د یو لوی مقصد دپاره پیدا شي یو شي نه یو پیدا لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم الله ما بمؤمنان بان دي غط رحم كده دي دي غط رحم ما بمؤمنان بان دي كده دي ما بدوي كي پیغمبر لگله دي دوي بدي جنس كده دوي بشان إنسان دي يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة دا پیغمبر سكي دوي تآياتون بياني دا الله د ګناونو نه پاکي د غلطو اخلاقو نه پاکي ويعلمهم الكتاب والحكمه قران او حديث وتخي الله د انسانان اسي نه دي پرېښودي د پیغمبران را لېږلي دي دپاره چې تاسو طریقې زده کوي د دې پیغمبرانو نه ژوند به څنګه تېرې او دا صرف زمونږ امت نه الله سوي وان من امه الا خلا فيها نذير هر امت چې دی هر امت الله هغه بغیر د پیغمبر نه یې لېږلی هر امت پر الله پیغمبران را لګلی و ام من امه الا خلا فيها نذير ودد الله سبحانه وتعالى رحم او کرم دی چې موږ ته سره لګلی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم را لګلی او بیا په موږ باندې خو غټ رحم دادی چې موږ ته په پیغمبرانو کې غوره پیغمبر را لګلی دی او زما ستاسو د خوشحالۍ لپاره ستاسو د خوشحالۍ لپاره د قیو خبره کافی ده او د فخر زمونږ لپاره دی چې الله زمونږ رب دي او محمد صلى الله عليه وسلم زمون پیغمبر دي نور تسغوالي دار الله تم روچت امت که الله موتا پیدا کری مسلمانانی پیدا کری ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا امت کی پیدا کری ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم امتیان خود دیر دی چی داوی کئی و پا آغا امتیانو که تا عقیده ده توحید او ده سنت نصیب کری ده تا عقیده ده قرآن و ده حدیث نصیب کری ده زمین چی موتا تو مرگ پوری ده سجده و لگو کنه نبيام د الله سبحانه وتعالى د دین نعمت مونږ شکر نشو ادا کوله نو شیخ وی خدا خبر یاد ساتي چې د نیری گنه اولنی خبر څه ده وی الله مونږ پیدا کړیو ها او مونږ له رزق را کړی دی او مونږ یې پالتو نیو پرې خو دی بلکې مونږ ته پیغمبر را لګلې دی فمن اطاعه دخل الجنه ومن عصاه دخل النار چا چې دی پیغمبر ومنله چرته بزی جنت ته وزي او چا چې ردی پیغمبر نافرمانی وکړه هغه به جهنم ته ځي دا خبره یاد ساتي سبحان الله د دې پیغمبر دا خبره او د دې تابعداري ګوره معمولی مګنی زمونږ د اوازونه بوخ شو په دې مسله باندې او د اکثر خلکو زمونږ سره په دې باندې ورانه تاسو په هر ځای کې حدیث کوئ تاسو په هر ځای کې دا وایي پیغمبر دا وایي پیغمبر دا وایي موږ د دې د لاسه دا خبره کوو ځکه چې د دې پیغمبر چې دی ومنله جنت ته به ځي د دې پیغمبر چې دی ونه منله جهنم ته بځي لسه معمولي خبره نه او په دې ته زه دلیل خو شم په قران نه الحمدلله تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله او چا چې اطاعتك د الله او د الله د پیغمبر يدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها چا چې ومنله د الله او د الله د پیغمبر الله به هغه جنتونو ته ننه باسي چې د هغې نه لاندې ولي بهیږي نو د پیغمبر په تابعدارۍ کې جنت دی او د پیغمبر په نافرمانی کې جهنم دی په دې باندې دلیل شته و مې يعص الله ورسوله او چا چې نافرمانی وکړه د الله او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم و يتعد حدوده او د الله د پولو نه واوړېدو يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين الله به دې چې جهنم ته ورننه باسي چې دې به همیشه په غور کې او د دې لپاره دردناک عذاب دی یا ذلیل کوونکی عذاب به دې لپاره شيخ رحمه الله تاتوي مؤلف رحمه الله امام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تاتوي ويادك دا خبره الله ته پیدا کړي الله د رزق در کړي دي ته اسی نه پرې خو دي پیغمبر در لګل دي د دې پیغمبر چې دی ومنله جنت ته بزي دي پیغمبر چې دی ونه منله جهنم ته بزي سکه مونږ بار بار دا خبرې کو چې د پیغمبر د خبرې په مقابله کې د بل چا خبرې م ذکر کوي چې د پیغمبر خبر رااله سمعنا واطعنا من قومنا لا من بعملك ونبتي محكي كيجي نبتي شاتك كيجي والدليل
والشيخ بدي باني الدليل رودي بدي مسألة باندي چه الله من اسنه وبره خبدي من ته پیغمبر را لگله قرآن نبی دلیل رودي سورة المزمل إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا من ته استدیس پیغمبر در لگله ده لکه سنگ چه منگا پیغمبر لگله چا تا فرعون تا فرعون تا الله سوك لگله موسى عليه السلام لك سنج موسى عليه السلام الله خپل امت ته لګلو الله وي دغه شر متا سوتم پیغمبر صلی الله علیه وسلم در لګل دي متا سو پالتونه پرې خو دي تاسو ما اسینه پرې خو دي چې خپل مزي کوي او چرچی کوي نه دا ولنی مسله شو سوق به بیان کی مات ها ها اسینه پرې خو دي بلکې موږ ته پیغمبر را لګل دي چچا دا غو منل جنت ته بزي او چچا چی ونه منل هغه به جهنم ته جي فائدہ څه شو دي خبر دا اولنی مسله شو شیخ رحم الله سو مسلی ویلی وی دري وی دري مسلی یاد کا اولنی پکې دا شو دي فائدہ دا شو تا ته دا وی یاد ساته دا خبره جون به د خپل مرزي مطابق نه تیري بلکې پیغمبر را لګلې دي پیغمبر خبره واضح کړی دا جون به د پیغمبر د اقوالو افعالو او دا غد سنتو مطابق تیري دا بس خلک وی کنه حریت ازادی زمنګ شریعت موږ له ازادی را کړی دا خو هغه ازادی د شریعت په حدود کې دنه ده زمنګ شر ګورې دې ازادی نشته چې سدي زړه غواړي هغه کوا بلکې تبه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم رواني پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې سوی وی الدنیا سجن المؤمن وجنة الكافر دنیا د مؤمن د پاره سده جیل او د کافر د پاره جنت ته ولی جیل له ځکه چې جیل کې انسان د خپل مرزي مطابق ژوند نشي تیرولی ته په دې دنیا کې دې سي آزاد نه ګوره لکه مخکې ورځو کې چې هغه چې خلکو والی کنه میرا جسم میری مرضی سی شي میرا جسم شي میری مرضی دا جسم چې موږ له چا را کړی دام د الله دی دا جسم د چا دی د الله دی په دې کې دنه د روح د چا ده دام د الله ده او د جسم به چلیږي د الله د مرضي مطابق ما تاسو ته په اول ورځو چې د شیخ رحم الله دا کتاب ډیر قیمتي کتاب دی صحیح ده چې دا خبرې داسې واضح او مختصر دي خو بنیادي مسایل دي اوس ګوره څومره ښکلې خبره تا ته بیان کړه وی ګوره دی باندې ځان پوه کړه چې الله ستا خالق دی ستا رازق دی ته اسې نه یې پرېښو دی پیغمبر را لېږلی دی د دې پیغمبر چې دی ومنله جنت ته به ځي چې د دې ونه منله جهنم ته به ځي تا ته وی وی د دې پیغمبر لار مضبوطه را ونیسه اوس دویمه مسله الثانیه ان الله لا يرضى ان يشرك معه احد في عبادته لا ملك مقرب ولا نبي مرسل واذا خبر يا دساتا الله قد ندي رازي الله دا نغواړي چې داغه په بندګۍ کې دی داغه سره څوک شریک کړی شي که هغه نږدې ملایکی او که هغه رالېږلی شوی پیغمبري الله یو هم نه غواړي واضح شو که بیرته ووایم دویمه مسله دا ده وی الله په دې نه دی راضي الله دا خبره نه خوښوي الله دا نه غواړي چې داغه سره دې په عبادت کې څوک شریک کړی شي اگر که هغه نږدې ملایکی او اگر که اگر را لېږلی شوی پیغمبري که پیغمبر هم دی خو د الله سره به نه شریک کې که ملایک هم دی خو د الله سره به نه شریک کې ان یو شرک که څوک ډېر وضاحت غواړي د شرک په باره کې نو الحمدلله ما په دې باندې ځان له سلسلهوار ماته ښکاري چې درې بیانونه ما کړي دي که څلور د شرک تفصیل او وضاحت ما کړی اغه شان تفصیل مونږ به دلته نشو کولای اغه ته به رجوع وکي شرک په اصل کې څه ته وي په لغت کې برخه ته وي په لغت کې څه ته وي برخه ته شرک سهم په عربي کې برخه ته وي حصه دی شی برخه لکه کله چې دوه کسان یو ځای کاروبار کوي نو موږ سوې د دوه نشې دي شریکان دي یعنی د دبه کې برخه ده او د دبه کې هم برخه ده نو واضح شوه لغت کې معنی برخه ده او په دیسی چې اصطلاح کې وي د الله په خصوصیاتو کې د الله سره برخه داران جوړول دي ته شرک وایي دی مختصر او آسان تعریف دی اگر که نور تعریفونه مشتي د الله په خصوصیاتو کې د الله سره
برخداران جوړول چې برخه یا چې شرک څه ته وایي شرک برخې ته وایي یو کار د الله خاصیت دی او ته پکې برخه مخلوق لم ورکې نه د الله په یو کار کې د مخلوق برخه نشتی زمونږ د مشرانو کې به بعضو دا خبرې کولې اوس خو الحمدلله ختمې شوي دي وایي د پلاني د پلا الله سره څه ده برخه ده د ده وایي د الله سره برخه د برخې مرخې ګوره نشتي د الله سره د چا د الله په ملکیت کې د الله په بادشاهي کې د هغه په بندګۍ کې د هغه په اسماو صفاتو کې د هغه په الوهیت کې که هغه عبودیت دی هر قسمه چې د الله خصوصیت دی په دې کې د الله سره د سره شریک او برخدار نشتی ځکه شیخ رحم الله وضاحت څه وکړو وایي لا ملک مقرب ولا نبی مرسل که نږدې ملک ته نږدې ملک څوک ته په ملایکو کې ټول له نږدې جبریل علیه السلام دی جبریل علیه السلام د الله سره برخه نشتی د الله په بادشاهي کې د جبریل علیه السلام برخه نشتی ولا نبی مرسل اگر که رالیږلی شوی پیغمبري او په دې رالیږلی شوی پیغمبرانو کې له ټول نه غوره څوک دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله په بادشاهي کې برخه نشتی ځکه قرآن کې دا ویلي که نه قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا ای پیغمبر ووایه دې خلکو ته چې زما خو د خپل ځان دپاره هم د فائدې او د نقصان مالک نه یم الله وي ووایه د پیغمبر دې خلکو ته چې زه د خپل ځان دپاره د فائدې او د نقصان مالک نه یم نو دا خبره یاده ساته دویمه مسله څه شوه الله نه دی راضي په دې باندې چې څوک د هغه سره په عبادت کې څوک شریک کړي بیا شرک په دوه قسمه ده ما خو تاسو ته بیان کړی خو واضح دی ها په څو قسمه دی شرک دو قسمه دی شرک اکبر او شرک اصغر شرک اکبر هغه دی چې انسان د اسلام نه د اسلام نه خارج کوي او ټول اعمال ولا بربادی او شرک اصغر هغه دی چې هغه ته د اسلام نه نه وباسي خو ډېر خطرناک ته نږدې کوي د هغه ګډ شرک ته او صرف دغه عمل برباد شي کوم کې چې راغلی دی مثال به هغې مه ریاکاري ده ریاکاري دا شرک دی او شرک اصغر دی خو دغه عمل ورسره برباد شرک اکبر لکه اوس مثال کې غیر الله ته سجده لګول غیر الله ته رامدد شوي ها د دې وضاحت انشاءالله پر روان درسونو کې را روان دی د شرک ښه وضاحت به مونږ کوو او ښه تفاصیل به بیانوو خو دلته مختصر یاد ساته چې شرک په څو قسمه دی په دوه قسمه دی یو شرک اکبر دی او دویم شرک اصغر دی او ما تاسو ووایي چې کتاب التوحید شرحه چې ما کومه کړې ده او د شرک په باره کې ما سلسلهوار یو څلور پنځه بیانونه هم کړي دي هغې ته به رجوع وکړئ هلته ما د شرک ښه مکمل تفصیل بیان کړی دی د امام محمد بن عبدالوهاب رحم الله یو کتاب دی القواعد الاربع سلور بنیادی قیدې د عقیدې په باب کې او ما د هغې وضاحت کړی و الحمدلله شروره کې چې کله هغه یو دوره وه علمي دوره او زه هغې له تلی ومه نو په هغه دوره کې ما هغه سلور قیدې او بنیادونه ما بیان کړي او د هغې وضاحت مې کړی ډېر قیمتي کتاب دی په هغه کتاب کې د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحم الله یو خبره کړې ډېر ناشنا خبره فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته وإيه مسلمانا چې کله ته په دې خبره پوه شوې چې الله ته د څه لپاره پیدا کړې د عبادت لپاره فعلم أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد نو بیا ځان په دې باندې پوه وکړه چې عبادت ستا د هغه وخته پورې عبادت نه دی چې څو پورې پکې توحید نه وي هغه عبادت ته سره عبادت نه دی چې څه پکې نه وي توحید پکې نه كما ان الصلاة لا تسمى صلاة الا مع الطهارة لکه څنګه چې موز موز نه دی چې څو پورې اودس نه وي موز موز نه دی چې څو پورې اودس نه وي دغه شان عبادت عبادت نه دی چې څو پورې په هغې کې چې څو پورې په هغې کې توحید نه وي دا ډېره ناشنا خبره کړې ده ښه اوس یو سړی په منځه ولاړ دی اودس یې مات شو هوا تې لاړه یا بل څه داسې کار وشو چې له سره اودس ماتېږي مونځ یې څه شو تاسو څه وایه غلي مونځ یې ختم شو کنه یو سړی په منځه ولاړ دی اودس یې مات شو مونځ یې څه شو ختم یو سړی عبادت کوي او شرک یې پکې وکړو عبادت یې څه شو ټول دړې وړې شو
طول عبادتي دلي ولي شو نزك ديزي كتاب الشيخ رحمه الله وي ويادة ساتة دا خبرة چه الله دا نغوالي چه دا غصر دي سوك پا عبادت كي سوك شريك كي كائن من كان كاغب پیغمبر دي او كاغب سوك دي كاغب نجدي ملائك دي. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا الله دا مشركان مبارك وي وي دي مشركان دا خبرة كري دا چه الله دا ملائكونا بچيني ولي دي لونتيني ولي دي الله سبحانه زخو پاکم د دینه بل عباد مکرمون دا خو ډیر عزتمن بندگان دي زما څه دي الله تسوي بندگان یې وتوي نو بندگان د الله سره برخداران جوړېدی شي نشي جوړېدی ځکه الله لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون الله دا ملائک څنګه زما لونه شوي او دا ملائک څنګه زما سره شریکان کوي تاسو د دې ملایکو څنګه برخه د زما په بچی کې د ملایک خو زما د خبرې نه مخکې کېدې نه شي زه چې ورته څه ووایم حقه کوي نو چې یو مخلوق الله ته دومره محتاج دی او دا قمقل را ولګېدو هغه محتاج مخلوق یې د الله سره څه کو هغه یې شریک کو او نه پیغمبر د الله سره شریک کېدی شي ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله الله إذا كيدين شيء تيو إنسان لزك كتاب وركم نبوة ولا وركم وحي وتوكم أو دي بيا خلق وتوي جي زمان بندقي كوي نا كيدين شيء پیغمبران چرت دا نوي جي زمان بندقي كوي ما دا الله سر شريك كي بلکه پیغمبران سوي بندقي دا چاو كي دا الله سبحانه وتعالى د ټولو پیغمبرانو یو دعوت دی چې بندگی به صرف د الله کوي او د الله سره به هیڅوک نه شریک کوي هیڅوک په هیڅوک کې د نه ټول راځي په دې کې رد دی په صوفیانو باندې او په قبر پرستو باندې او په هغه خلکو باندې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله سره شریک کړی بیا د شرک اقسام دي یو خو دغه قسم دی چې د شرک په یو لوی شرک ته دویم څه دی وړوکی شرک دی شرک اکبر شرک اصغر یو بل تقسیم هم شته دی شرک یو شرک دی په عقیده او په وینا کې او یو شرک دی په اعمالو کې او د هغې وضاحت به درته وکړم شرک په عقیده کې څنګه دی لکه شرک التعطیل شرک التعطیل څه ته وایي لکه فرعون وی وما رب العالمین څوک دی رب ده سره ربنا منو انکاری توکو ده شرک ده ده شان شرک ده شرک الفلاسفه فلسفی والا چه اگو داوی چه بس ده دنیا ده شان را روانه ده و ده خپل طرف نه عرصه دیسی ترتیب را روان ده قدم العالم اگو یاده دام شرک ده ده شان وحدت الوجود والا وحدت الوجود چه الله پا هر مخلوق که دن ده والعیاذ بالله لکه ابن عربی دا عقيدة دا ابن سبعين العفيف التلمساني أو دغشان ابن الفارض دا غير ملحدين تيرشوي دي أو وحدة الوجود عقيدة ولا تيرشوي دا شرك دي دغشان أهل التعطيل ولا أهل التعطيل سوك دي أتي سوك دا الله دا بار صفات نمني دا الله دا بار نمونة نمني دا مشركان دي يسربو جي دوي سنك شركوكو زكا علماء داوي أهل السنة والجماعة ولا دا خبركي والمعطل يعبد عدما معطل چې څوک د الله د پاره صفات او نمونه نه ثابتوي کنه دې ته یو عدم شي یعنی هیڅ نشته دغې بندګي کې خو مشرک شو کنه دغه شان تمثيل شرک التمثيل شرک التمثيل څه ته وایي الله د پاره صفات او نمونه داسې ثابتول لکه د مخلوق د پاره والعياذ بالله ها موږ د الله د پاره نمونه او صفات ثابتو خو څنګه بغیر د کیفیت بینولو نه بغیر د تمثیل نه بغیر د مثالونو نه بغیر د تشبیه نه نزكع علماوي الممثل يعبد وثنا سوك تشيل الله تشبيد مخلوقات وسر وركي ندي ده بوت بندگي كي ده طول شرك ده خا شرك با اعمالو كرازي ده خو وزيه ده لك شرك با دعاكي غير الله تتشغي وال يا رسول الله مدد يا فاطمة مدد يا علي مدد پير بابا را ورسي ده طول شرك ده كده فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون الله ده مشركان وباركوي ويجي كلا كشتي توقيجي أو سخت براشي نو چاة تشغوي
الله تتشغوي او تشكله وجه تشي نبيا غير الله تتشغوي ده شرك بعملكي شرك بسكي بعملكي غير الله تتشغوي شرك بعملكي دي سمي بمحبتكي شرك لك ده تشاسر الدمر محبتك ولشي ده الله ده محبتنا وسلم زياد محبتك ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله بس خلق هغه دي الله وي واذا الله سره شريكان جوړ کړی دي او دا غوی سره محبت کوي دا الله د محبت نه زیات محبت دا درګونو دربارونو والا او دا قبرونو والا او دا زیارتونو میراتونو والا دی ګوره د خپل باباګانو سره او د خپل باطلو معبودانو سره دومره محبت کوي چې دومره د الله سره نه کوي تاسو بلیدلی کنه چې تو ته د الله په نوم قسم وخوره خوري خو چې تو د بابا په نوم قسم وخوره وي تبا کې مس دلیل له بدی باندې چې د الله سره دومره محبت نه کوي دغه شان په اعمالو کې شرک دي سره شرک فی الطاعه والتشریع یو شی حلال ولا او حرام ول دا چا کار دی دا د الله کار دی او ته د الله سره په دی کې څوک شریک کی لك الله دي يهود نصارى وبارك يسوي اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله يهود نصارى وكذا بماريوا تشاغوي خبل موليان او بيران دا الله سر شريك كلو اغوي بيو شي حلال كو دي بوتا حلالوي اغوي بيو شي حرام كو اغوي بوتا سي حرام بوتي دي تبين كتو تشا الله سوي او كلتي دا ايت عدي ابن حاتم رضي الله عنه وورده چې د یهودو نصارا او خپل مولیان او پیران د الله سره شریک کړي دي ارباب یې جوړ کړي یو قسمه رب یې جوړ کړی و د مولانه او د پیر نه نو هغه راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویوي اما انهم لم یکونو یعبدونهم ویه رسول الله هغو خو به بندګي نه کوله د هغوی الله چې وایي چې د پیرانو او مولیانو نه دوی ارباب جوړ کړی رب یې جوړ کړی مونږ خو د مولیانو نه او د پیرانو نه داسې معبودان خو نه جوړ کړي انا لسنا نعبدو خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی الیس یحرمون ما احل الله فیحرمونه ویحلون ما حرم الله فیستعملونه خو وی دی مولیانو او پیرانو چې به یو شی حرام کو الله به حلال کړو نو تاسو به حرامو کنه یو مونږ به حرامو وی دوی چې به یو شی حلال کو ولا به حرام کړو تاسو به حلالو کنه یو مونږ به حلالو وی فذلک عبادتهم دقه عبادت ته کنه دا حدیث امام ترمذی رحم الله راوړي دغه شان شرک په عمل کې دي سم راځي الشرک فی الاراده والقصد په اراده او په قصد کې شرک کول اراده کې شرک څنګه راځي لکه یو شی د الله حق دی او په کار د دې چې د حق د الله خالصي یو سړی پاګې باندې عمل دی د پاره کوي چې څه دنیوي فائدو ته ملو شي خلک یې صفاتو کې دام شرک دی من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیهم اعمالهم فیها وهم فیها لا یبخسون څوک چې دنیا غواړي په خپل عمل سره دام یو قسم شرک دی عبادت ولیکي چې دنیا وته ملاوي شي عبادت ولیکي چې خلک یې صفاتو کې عبادت ولیکي چې شهرت وته ملاوي شي هلکه عبادت الله خالص حق ته پکړ دی چې د عبادت خالص ته الله د رضا د پاره کړی د میسته واستو فائدہ ذکر کړه چې د شرک نور اقسام مشتي لکه یو خو په دې اعتبار سره دغه مشهور تقسیم دی د شرک چې یو شرک اکبر دی او بل شرک اصغر دی خو یو دا تقسیم دی شرک په عقیده او په قول کې او شرک په اعمالو کې اوس په دې باندې مؤلف رحم الله دلیل راوړی چې الله دا نه خوښوي چې د هغه سره دې په عبادت کې څوک شریک کړی شي والدلیل قوله تعالى وان المساجد لله فلا تدعو مع الله احدا او یقینا جماعتنا د چا دي د الله د پاره دي جماعتنا د الله کورونه دي وان المساجد لله مساجد جمع د مسجد ده او جماعت ته مسجد په دی ویل کې یعنی د سجدي لګولو زی د سجدي لګولو زی او دا دلیل دی په دی باندې چې سجدي یو لوی عبادت دی ځکه چې دا که سجدي نه نوم کې خو دی شو مسجد حالانکه په منځ کې رکوع مشتي په منځ کې قیام مشتي په منځ کې دعا مشتي په منځ کې تلاوت مشتي خو نه د سجدي نه زی واغست نوم واغستې شو نو څه ته ویل کېږي مسجد وأن المساجد لله أو جماعتنا دي ده الله ده پارا فلا تدعو مع الله أحدا نو ده الله سر ببل سوك نرى بلي
الله دا نخوخی دا پا دی باندی دلیل روڑو چی الله دا نخوخی چی دا غصر دی سوک شریک کریشی فلا تدعو مع الله احدا احدای روڑ دی دا اللہ سر مرا بلی سوک ذکع علماوی لغت والاوی و پا دی باندی علما و طلاب علم خبویگی و ایدلتا نکیرا پا سیاق دا نهی کرا غلی دا احدا دا نکیرا دی او سیاق فلا تدعو مع الله دا نهی دا نو نکیرا پا سیاق دا نهی کی چرایشی نو تفید العموم عموم پا کدن راگه هر سوک چی هر سوک او پا هر سوک کی دن طول مخلوق راگه دا اللہ نالاو چی هر سوک چی اغتر اللہ سرینی شریک کولی مخی وی کنی شیخ رحم اللہ سوی وی کاغا نیجدی ملک دی او کاغا را لگلی شوی پیغمبر دی نو چی ملائکو که وسط سوک نیشی شریک کولی پیغمبر وسط نیشی شریک کولی نو بیستا دا باباگان او دا غاولی اللہ او دا غا پلانه او علانه با سر سنگ شریک شی اللہ سر ای سوک نده شریک اللہ یکی وازی ده قل هو اللہ احد هو ای آغا اللہ یکی وازی ده اللہ صمد بے حاجت ده مخلوق طول آغا تزورت لری و آغا مخلوق تزورت نلری لم یلید ولم یولد نده چان پیدا ده و نده سوک پیدا جی ولم یکل له کوفوان احد او نده آغا پشان سوک شدی دا باز کسان راغلی او تپوسیو کو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا وی زمان که معبودان خود دغا دی دغا بوتان دی یا منگ دا کانو نا جوڑ کری دی او یا منگ دا لرگو نا جوڑ کری دی او یا سدی او یا سدی ترا تا دا خپل رب نسب بیان کستا دا رب سوک دی اللہ دا صورت نازل کو وی بیان کو تیجا سوکی با قل هو اللہ واحد آغا اللہ یک یوازی زما دی طول مسلمانانو تا دی طول مسلمانانو تزما دا نصیحت تے او دا وسیعت تے چی من خو گره اسم کمزوریو گنانگاریو دا گناونو گوڑیو خو گره چرت دا اللہ سر شرک ونکی گره دا اللہ سر پا عباداتو که ہس سوک شرک نکی کائی نمان کان دا دی دربارونو نا او دا دی درگاونو نا او دا دی تاویزونو نا او دا دی ماویزونو نا او دا دی شرکیاتنا خزعبلاتنا بدعاتنا خرافاتنا تصوفنا او دا دی چشتی دا و قادری دا و ساروردری دا و پلانی دا و نقشبندی دا دا دی قسم خبرو نزان لری ساتی سوچا صفا بندگی کوئی دا اللہ او دا چا پا طریقه کوئی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقه پا دی بندی با اکتفاو کو خلاصه زمان دننی درست داشوا شیخ رحم اللہ وی سو مسئلی ازدکا دری مسئلی وی ازدکا دا دی ازدکول پا هر مسلمان سری او مسلمان خزیمانی سری لازم دی پا اگر دری و مسئلو که اولانی کم ہے ودا اللہ منگ پیدا کریو منگ لی رزق را کرے منگ پالتو نیو پر خودی بلکہ پیغمبر را لے گلے دے چاچی را دی پیغمبرو منل جنت تبزی چاچی ونو منل جانم تبزی دویو مسئلہ اللہ نغواری چی دا غصر دی پا عبادت کی سوک شریک کریشی بید شرک اقسام غر تقسیم سے دے یو شرک اکبر دے او بل شرک اصغر دے دویم تقسیم منگ بیان کو شرک پا عقیدہ و پا وینا کی او شرک پا اعمالو کی اگر دریم مسئلہ سے دا اگر با انشاءاللہ بے سبا بیانو او مخ کی چکم دے شیخ رحم اللہ اقوال لی اگر با بیانو اللہ سبحانه وتعالی دے پا منگ طول باندے خپل خاص رحمو کی اللہ دے منگ پا دے توحید باندے دا مرگ پوری قائم و دائم لری او اللہ سبحانه وتعالی دے منگ دے شرک و خزعبلاتنا او دے بدعات و خرافاتنا دے اللہ منگ لری ساتی و اللہ سبحانه وتعالی دے پا منگ طول باندے خپل خاص رحمو کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.